بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. सबक नंबर 6 जज़म. सबक नंबर 6 जज़म. जज़म निशान د وړو کې غونته کې دال پشان وي او د جزم والا حرف یوازې نشي ویلې، د سره به لازما بل حرف ملاویږي. او یاد ساته چې حروف قلقله کې کله مونږه ادایګي کوو نو دا به راتنبو. او حروف قلقله هغه پنځه دي: قاف، طا، با، جیم، دال. چې کله دا حروف مونږه جزم کې وایو نو دا به راتنبیږي، دین علاوه حروف نه راتنبیږي. ښه نو ادایګي به داسې کېږي: حمزه، با، زبر، اب. حمزه، با، زبر، اب. حمزه، با، زیر، اب. حمزه، با، زیر، اب. حمزه، با، پیش، اب. حمزه، با، پیش، اب. حمزه، جیم، زبر، اج. حمزه، جیم، زبر، اج. حمزه، تا، زبر، ات. حمزه، تا، زبر، ات. حمزه، جیم، زیر، اج. حمزه، جیم، زیر، اج. حمزه، جیم، پیش، اج. حمزه، جیم، پیش، اج. حمزه، دال، زبر، اد. حمزه، دال، زبر، اد. حمزه، دال، زیر، اد. حمزه، دال، زیر، اد. حمزه، تا، زیر، ات. حمزه، تا، زیر، ات. حمزه، دال، فیش، اد. حمزه، دال، پیش، اد. حمزه، سین، زبر، اس. حمزه، سین، زبر، اس. حمزه، سین، زیر، اس. حمزه، سین، زیر، اس. حمزه، سین، پیش، اس. حمزه، سین، پیش، اس. حمزه، تا، فیش، ات. حمزه، تا، پیش، ات. حمزه، طا، زبر، اط. حمزه، طا، زبر، اط. حمزه، طا، زیر، اط. حمزه، طا، زیر، اط. حمزه، طا، فیش، ات. حمزه، طا، پیش، ات. حمزه، غین، زبر، اغ. حمزه، غین، زبر، اغ. حمزه، غین، زیر، اغ. حمزه، غین، زیر، اغ. حمزه، فا، زبر، اف. حمزه، فا، زبر، اف. حمزه، قاف، زبر، اق. حمزه، قاف، زبر، اق. حمزه، ثا، زیر، اث. حمزه، فا، زیر، اس. حمزه، کاف، فیش، اک. حمزه، کاف، پیش، اک. حمزه، لام، زبر، ال. حمزه، لام، زبر، ال. حمزه، نون، پیش، ان. حمزه، نون، پیش، ان. حمزه، میم، زیر، ام. حمزه، میم، زیر، ام. حمزه، ثا، پیش، اث. حمزه، ثا، پیش، اس. یاد ساته حروف قلقله هغه پنځه دي: قاف، طا، با، جیم او دال. د دې ادایګۍ په وخت کې به دا حروف را تنبیږي، لکه مثال په طور باندې: حمزه، قاف، زبر، اقو. حمزه، طا، زبر، اطو. حمزه، با، زبر، اب. حمزه، جیم، زبر، اج. حمزه، دال، زبر، اد. حروف هجا کې به صرف دا پنځه حروف را تنبیږي، نور به نه را تنبیږي. که ته وایې چې حمزه، ثا، زبر، اسو، دا غلط دی. یا ته وایې حمزه، سین، زبر، اسو، دا غلط دی. صرف پنځه حروف را تنبیږي چې مجموعه یې ده قطب جدن: قاف، طا، با، جیم او دال، او دې ته حروف قلقله وایي.